السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاست؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، راځو خپل نوی درس پیلوو. خو بیا هم مخکې د دې نه چې نوی درس پیل کړو، ګرانو زده کوونکو، یو تیری موضوع ته یو لنډه کتنه کوو چې زموږ د تیر درس موضوع وه دوه رقمي عدد ضرب په دوه رقمي عدد کې. چې تاسو ولیدل موږ دوه رقمي عدد په څه ډول سره د دوه رقمي عددونو سره ضربوو، او همدارنګه عبارتي پوښتنې مو هم پکې حل کړې. نو په دې هیله چې تاسو په دې تیر درس کې کومه ستونزه ونه لرئ، نو د هغې درس په ادامه نننۍ موضوع زموږ په درې رقمي عدد کې د دوه رقمي عدد ضرب دی، او څوارلسم لوست دی، 55مه پاڼه ده. نو اوس راځو ګورو چې درې رقمي عدد څه ډول د دوه رقمي عددو سره ضربوو. مخکې د دې نه چې تاسو ته مثالونه حل کړم، دلته تاسو ته ځینې پوښتنې درکړې، پوښتنې وایم او درته ځوابوم. لومړی تاسو ته ویلي وایي که چیرې وغواړو د دوه رقمي عدد په درې رقمي عدد کې ضرب کړو، لومړی د ضرب د دویم جز کم رقم د ضرب د لومړي جز په ټولو رقمونو کې ضرب کړو. نو که چیرې موږ غواړو د رقمي عدد په درې رقمي عدد کې ضرب کړو، د لومړی هغه د ضرب دویم جز کم رقمي ضربو په د ضرب لومړي جز سره یویز رقمي، ځکه همیشه دپاره موږ کم جز لومړی د ضرب د لومړي جز سره ضربو، یویز رقمي ضربو. دویمه پوښتنه وایي که د ضرب د دویم جز د لسیز رقم د ضرب د لومړي جز د یویز په رقم کې ضرب کړو، د ضرب حاصل باید تر کومې مرتبې لاندې ولیکم؟ نو دا مې مخکې تیر درسونو کې هم تاسو ته ویلي دي ګرانو زده کوونکو، د ضرب د دویم جز د لسیز رقم چې کله موږ د ضرب د لومړي جز له ارقامو سره ضربو، نو لومړی هغه د ضرب حاصل به چیرته لیکو ګرانو زده کوونکو؟ لسیز رقم لاندې به یې لیکو. نو اوس راځم تاسو ته لومړی مثال حلومه چې تاسو ته مثال درکړی وایي، 240 دوه رقمي عدد د 163 په درې رقمي عدد کې چې کې ضرب کړی. دلته لیکم 163 ضربوي د څو سره ګرانو زده کوونکو؟ ضربوي د 240 سره. لیکمه ضرب د 240. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس په دې مرحله کې بیا هم لکه هماغه د تیرو درسونو د ضرب په څیر، بیا هم لومړی د ضرب دا د 163 د ضرب کم جز دی؟ لومړی جز دی. لیکو د ضرب لومړی جز، او 240 هم د ضرب دویم جز. نو راځو لومړی د ضرب دویم جز لومړی رقم د ضرب د لومړي جز د لومړي یویز رقم سره ضربو، چې دوه ضرب د درې کو ګرانو زده کوونکو حاصل یې څو کېږي؟ شپږ. همدارنګه دوه ضرب د شپږ کو حاصل یې څو راځي ګرانو زده کوونکو؟ حاصل یې 12، او یو هم حاصل د لسیز رقم په سر باندې ورته لیکو. بیا راځو دوه د سلیز رقم چې یو د هغه سره ضربو، دوه ضرب د یو دوه، حاصل یې د یو سره جمع کوو چې حاصل یې څو کېږي؟ درې. اوس راځو ګرانو زده کوونکو د ضرب د دویم جز چې لسیز رقم دی، څلور، د ضرب د لومړي جز د ارقامو سره یې ضربو، څلور ضرب د درې ګرانو زده کوونکو حاصل یې څو کېږي؟ 12. نو 12 چې کله حاصل یې لیکم چیرته به یې لیکم؟ د لسیز رقم لاندې. یو حاصل به چیرته لیکو؟ د شپږ عدد په سر باندې. څلور ضرب د شپږ ګرانو زده کوونکو حاصل یې څو کېږي؟ څلور ضرب د شپږ حاصل یې کېږي 40. څو کېږي ګرانو زده کوونکو حاصل یې؟ حاصل یې 40 کېږي. نو یو حاصل دلته جمع کوو ورسره، دا چې دا څو شي ګرانو زده کوونکو؟ 15. او دلته به څو لیکو ګرانو زده کوونکو؟ دوه، چې دوه حاصل راځي. څلور ضرب د یو څو کېږي ګرانو زده کوونکو؟ خپله څلور. حاصل یې د دوو سره جمع کوو چې څو کېږي؟ شپږ. نو اوس دا دواړه عددونه چې کوو جمع کوو. اوس بیا هم ګرانو زده کوونکو شپږ لاندې عدد نشته، خپله شپږ لیکو. دوه جمع دوه څلور، درې جمع پنځه اته، په همدې ترتیب سره شپږ خپله لیکو. نو په دې معنی چې د دې حاصل څومره شو؟ شپږ زره اته سوه شپږ څلوېښت. نو دا څه شو؟ د ضرب حاصل شو. نو دا چې یو لومړی مثال وګرانو زده کوونکو چې تاسو ته مې حل کړه. راځو دویم مثال ته چې یو عبارتي پوښتنه ده تاسو ته درکړې ده، دا هم حلو. تاسو ته عبارتي پوښتنه کې وایي ګرانو زده کوونکو، وایي د کیمیاوي سرې د یوې بورې بیه 528 افغانۍ ده، د 45 بوریو
قیمت یې پیدا کړی. نو د کیمیاوي سرې ګرانو زده کوونکو د یوې بورې بیه څومره ده؟ 528 افغانۍ. نو لیکمه 528 چون د یوې بورې یا د یوې بوجې قیمت یې څومره ده؟ 528 افغانۍ. نو اوس راځو د 45 بوریو یا د 45 بوجیو قیمت یې هم پیدا کړو. لیکم ضرب د 45 د دې لپاره چې موږ قیمت ترلاسه کړو باید شی کړو دا دواړه عددونه ضرب کړو. نو لیکمه دلته چې ضرب. اوس بیا هم د تیر مثال په څیر ګرانو زده کوونکو د ضرب لومړی جز او د ضرب دویم جز او د ضرب دویم جز صحیح 21 رقم د ضرب د لومړي جز 21 رقم سره ضرب او 5 ګرانو زده کوونکو حاصل سو کېږي 40. نو صفر لیکم او څلور حاصل. په همدې ترتیب سره 5 ضرب د دوه لس، لس جمع څلور سوارلس، بیا هم څو حاصل شو؟ یو حاصل شو. نو دلته یو د 5 عدد په سر باندې لیکو. 5 ضرب د 5 ګرانو زده کوونکو حاصل یې څو کېږي؟ 25. د دې حاصل د یو سره جمع کوو، حاصل یې څو راځي؟ 26. نو لیکم 26. اوس راځو ګرانو زده کوونکو د ضرب دویم جز چې لسیز رقم دی د ضرب د لومړي جز ارقامو سره یې ضربو. او دلته د مخکیني حاصلونه هم ګرانو زده کوونکو پاکومه درته. نو اوس څلور ضرب د اته ګرانو زده کوونکو حاصل یې څو راځي؟ 22. اوس به 22 چیرته لیکو؟ لسیز رقم لاندې دوه او دیرش، یعنی درې چی ده؟ حاصل دی. بیا څلور ضرب د دوه ګرانو زده کوونکو حاصل یې څو کېږي؟ حاصل یې کېږي اته. اته جمع درې څو کېږي؟ یولس. یولس یو لیکو او یو هم سلیز رقم په سر باندې حاصل لیکو. بیا هم څلور ضرب د 5 څلور ضرب د 5 څو کېږي؟ شل. شل جمع یو کوو؟ یویشت. اوس دا عددونه ګرانو زده کوونکو څه شی کوو؟ جمع کوي. ښه ګرانو زده کوونکو اوس دلته صفر لاندې کوم عدد نشته، مستقیم څه شی کوو؟ صفر. خپله راښکته کومه، لیکم صفر او څلور جمع دوه کوو ګرانو زده کوونکو چې څلور جمع دوه څو کېږي؟ شپږ. شپږ جمع یو څو کېږي ګرانو زده کوونکو؟ حاصل یې کېږي وو. او دوه جمع یو حاصل څو کېږي؟ درې. په همدې ترتیب سره د دوه سره کوم عدد نشته چې جمع کوو، دوه خپله لیکو او درې رقمونه د کمې په واسطه هم بیلوو. نو د دې حاصل ګرانو زده کوونکو څو شو؟ 23,000. په دې معنی که چېرته موږ د یوې بوجې قیمت 528 افغانۍ وي نو د 45 قیمت 45 بوجې قیمت به څومره وي؟ 23,000 افغانۍ. نو دې ته موږ ګرانو زده کوونکو بیا هم چی وایو؟ د ضرب حاصل وایو. نو دا چی و؟ د په درې رقمي عدد کې د دوه رقمي عدادو ضرب و. راځو په لاندې برخه کې تاسو ته فعالیت درکړی ګرانو زده کوونکو چې دا فعالیت به تاسو په منظم ډول په کتابچو کې لیکئ او حلوئ به. په 50مه پاڼه کې تاسو ته پوښتنې او پاتې 50مه پاڼه کې هم تاسو ته عبارتي پوښتنې درکړل شوي دي ګرانو زده کوونکو چې دا ستاسو کورنۍ دنده ده. په منظم ډول به په خپلو کتابچو کې لیکئ او حل کوئ به چې تر څو تاسو وکولی شئ د درې رقمي عدادو ضرب په دوه رقمي عدادو سره بلد شئ. نو بیا به په منظم ډول هغه لیکلي یعنی کورنۍ دنده چې تاسو لیکلي عکسونه به یې ماته په ایمیل ادرس کې راستوئ. نو دا زموږ د نن ورځې درس په دې هیله چې تاسو دې درس کې کومه ستونزه ونه لرئ. که چېرته په دې درس یا تیرو درسونو کې ستونزه لرئ کولی شئ ما نه په کمنټ کې پوښتنه وکړئ. او که چېرته تاسو کتاب نه لرئ غواړئ د کتاب سافټ ترلاسه کړئ کولی شئ د همدې ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی د هغې ځای څخه یې ترلاسه کړئ. او د دې دپاره چې درسونه په منظمه توګه ترلاسه کړئ کولی شئ زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر راتلونکي درسه پورې تاسو ټول په بخون کې خدای سپارم. د الله په امان.